علیکم ګران مینوالو زم تاسو ورو ته ولاجان دی وخت کې کوم سټ باندې ناسونه تاسو به چې کوم سټ باندې دا موږ ناسو زموږ یوټیوب چینل له نامه دا اسکو کو جان سټوډیو دی کې موږ راغلی وو موږ دا خوښ ته چې کوم زمو مسافر دی کوم زمو وطن کې چې هغه ته خکول خکول سنگران راو غړو او خکول خکول اداکاران مخامخ په دې سکرین باندې به تاسو ګورئ او امید لرم چې تاسو به بالکل ټیک ټاک کې اسکو کو جان سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیئر کړئ او ډیره مننه.